د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د څانګې مسؤول مارتن ګریفتس د دوشنبې په ورځ د ملګرو ملتونو د امنیت شورا ته په افغانستان کې د بشري او اقتصادي وضعیت په هکله معلومات ورکړل. هغه وویل د افغانستان د نفوس نیمایي برخه مرستو ته اړتیا لري. نږدې 19 میلیونه خلک د خوړو له کمښت سره مخامخ دي چې له همدې جملې 6 میلیونه د قحطې او لوږې له ګواښ سره مخ دي. شاوخوا 3 میلیونه خلک چې د نفوسو نیمایي برخه جوړوي بشري مرستو ته اړتیا لري، او 3 میلیونه ماشومان په خوارځواکۍ اخته دي چې له 1 میلیون څخه یو څه زیات یې له سختې او ژوند ګواښونکي خوارځواکۍ څخه کړیږي. دغه ماشومان له تخصصي درملنې پرته کیدای شي خپل ژوند له لاسه ورکړي. ښاغلی ګریفتس ویل د خوارځواکۍ ستونزه د 2021 کال د وچکالۍ له امله چې په شاوخوا 1.5 کلونو کې بېساري وه نوره هم زیاته شوې ده. هغه زیاته کړه له هرو 10 افغانانو څخه 8 کسه ناپاکې اوبه څښي چې دوی د نس ناستې د ناروغۍ له خطر سره مخامخ کوي. په داسې حال کې چې خلک له اقتصادي ستونزو سره مخامخ دي، طبیعي پیښو بحران نور هم زیات کړی دی. د جون په میاشت کې شوې زلزلې د 360,000 هغو خلکو ژوند اغېزمن کړی چې په زلزله ځپلو سیمو کې ژوند کوي. د جولای له پیل راهیسې سختو بارانونو او سیلابونو په سلګونو کسان وژلي او ټپیان کړي دي، او په زرګونو کورونه د اوبو څاګانې او کرنیزې ځمکې ویجاړې کړي دي. نوموړي زیاته کړه په افغانستان کې په کور دننه شاوخوا 15.8 میلیونه خلک بې ځایه شوي دي چې د ستونزو حل اوږدمهاله لارو چارو ته اړتیا لري. له بلې خوا د ملګرو ملتونو د امنیت په شورا کې د چین دایمي استازي ژنګ جون د دوشنبې په ورځ د روسیې په نوښت د افغانستان په هکله د امنیت شورا جوړې شوې غونډې ته وویل هیوادونو ته په کار ده چې په افغانستان باندې د بندیزونو د لګولو پر ځای په دغه هیواد کې د بشري بحران په وړاندې خپل مسؤلیت ادا کړي. له بده مرغه اړوند هیوادونه د دې پر ځای چې خپل مسؤلیتونه پر ځای کړي، دوی له افغانستان سره انکشافي مرستې بندې کړي دي، د افغانانو شتمنۍ کنګل کړي دي، او د سیاسي کلابندۍ له لارې افغانستان منظوي کړی دی. دا نه یوازې له مسؤلیته اوږې سپکول او له افغانانو لاس اخیستل دي، بلکې د تېروتنو تکرار او د افغانستان د خلکو د مشکل زیاتول دي. ډېره حیرانوونکي خو لا دا ده چې د حالاتو په وړاندې په غبرګون ښودلو او د تېروتنو د اصلاح لپاره نه یوازې له صداقت او مسؤلیت منلو څخه کار نه اخیستل کیږي، بلکې په نورو باندې بې ځایه تورونه پورې کیږي او حملې پرې کیږي. هغه وویل چې د ښځو او ماشومانو په ګډون د افغانستان ډیر خلک له روان بشري بحران څخه اغیزمن شوي دي. که چیرې دوی د خوړو لپاره څه ونه لري، نو ژوندي پاتې کیدل به مشکل وي. دوی څنګه کولی شي چې نجونې ښوونځیو ته ولیږي؟ په سیاست کې د ګډون موضوع خو لا بیخي پر ځای پرېږدئ. هغه هیوادونه چې د افغان نجونو او ښځو د حقونو په هکله اندېښنه لري، د افغانستان سره بشري او انکشافي مرستې ډېرې زیاتې کمې کړي دي، او په افغانستان باندې یو اړخیز بندیزونه لګولي دي چې د دوی د منافقت ښکارندویي کوي. ښاغلی جون وویل په افغانستان کې د امریکا له خوا د تروریزم پر ضد جنګ تروریزم ختم نه کړ، او افغانستان ته سوله او ثبات رانه وست. هغه زیاته کړه د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته افغانانو ته د دې چانس پیدا شوی چې خپل برخلیک په خپله وټاکي، او نړیواله ټولنه باید د افغانستان له موجود حکومت سره منطقي او عملي تماسونه زیات کړي. خو امریکا او نور لویدیز متحدین وایي تر هغه وخت به د طالبانو حکومت په رسمیت ونه پیژني چې د ښځو او لږکیو د استازو په ګډون یو ټول شموله حکومت جوړ نه کړي. مومن خان واحدي، د امریکا غږ، واشنگتن.